لینی لس روپے او ادا قاری جیب تلاڑی ختم برباد شو مولانا سیبرا پاسد اغداوی چکدی حافظ قرآن لچا لس روپے مورکڑی نو بس دا دا حرام دی او دا ختم امون شو دا گنانگار دا لس روپو پا ورکولو باندی اس سوک نا گنانگاری دی ندا لس روپے سوک بی حافظ قرآن تا دا اجرت او دا بدلی پا بنیاد باندی ورکی بلکہ دا ہر انسان دا خواہش وی چکل دی حافظ قرآن زما سر دمر احسانو کو چی ماتے پا شپگو رزو کی پا لسو رزو کی پا شلو رزو کی قرآن پا تراویح کی واورو او زا قابل دا دیشم چی ما پا غوگونو باندی قرآن واورید او ما دا دمر اگدا اگدا رکعتونه می اوکل نو هر د هر سړي زړه دا غواړي چې د دې حافظ د دل جوړې د پاره د دې حافظ د احترام او د اکرام د پاره زدل څه شی ورکم نو که څه شی ورکی دا حرام او ناجائز نه دی بلکې دا عین جائز دی او دا د دې حافظ قران سره د هغه د حوصله په زیاتولو کې او د شاباش په ورکولو کې په نن د ورکی حافظ قران نہ اجرت غواڑی او نہ دا اجرت دا اغی تقرر کئی لیکن خلق دا اغا اکرام کئی خلق دا اغا اعزاز کئی خلق دا اغا پا دے کمال باندے اغا تا دا شاباش دا ورکولو دا پارا دا اغا دا حوصل افزائی دا پارا دا اغا دا دل جوئی دا پارا دا اغا اکرام کئی نو دا اکرام جائز دے دا ناجائز ندے ہاں دا با علا ناجائز کیگی چی زدہ محلی والا و پخلکو پسی گرزم چی علا امام سے بنن ختم کئی دا مٹائی دا پارا تم دمرا راکو تم دمرا راکو تم دمرا راکو او امام لپی جامع علم امام لپی چین دا غدا جیب خرچ ورکو حافظ قرآن لہ چونکی لا یحل مال امر ان مسلم الا بتویب نفسی دا مسلمان مال بغیر دا آغا دا زر دا خوخی نا نجائز کی گی نو پچا باندی با زبردستی نکی زبردستی پا کی نشتا که دا اکرام و دا احترام پا بنیاد باندی آغا لسا شی ورکی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمیل چی زیاد لایق دا غنا او دا مالداری دا پارا آغا شی دی چی تی پا قرآن باندی والی قرآن عظیم کمال دی که دا دی کمال پا بدلی کی تاسو دا حافظ قرآن اکرام او احترامو کئی دا ناجائز ندی بلکہ دا جائز دی